د همدې موضوع په هکله د پروګرام د میلمه نظر اخلم. د پوهنتون استاد ښاغلی خوشحال جواد له ننګرهار څخه دا شیبه په پروګرام کې راسره مل شوی دی. جناب استاد سلامونه تاسو ته، او په خیر اوسئ. ډېره مننه کوم چې په پروګرام کې راسره ونډه لري، او ستاسو د وخت نه هم مننه کوم چې موږ ته راکړو. په ننګرهار کې د ښوونکو وضعیت راسره شریک کړئ، آیا هغوی هم ورته ستونزو سره مخ دي لکه په کابل او نورو ولایاتو کې چې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې ته ټولو درنو هیوادوالو ته که د هیواد په داخل کې دي او که بیرون د هیواد نه دي، سلامونه اونې کې هیلې وړاندې کوم. ما نن ورځ چې دی په مختلفو ولایتونو کې د دې موضوع پاکله چې دی معلومات راټول کړو، او هغه معلومات چې زه د پخوا نه لرم لکه تاسې چې په خپل راپور کې وړاندې کړل، د تیر جمهوري نظام په مهال باندې د ښوونکو دپاره چې دی د ښارګوټو د جوړولو د نمرو د ویش بحث چې دی مطرح شو، ولې په هماغه وخت کې دلته چې ننګرهار کې چې زه د نږدې نه مشاهده کوم، یو شمېر سیمه ییزو زورواکانو د ځمکو غاصبینو چې دی د ښوونکو ښارګوټي چې دی دا غصب کړه، او مختلف خنډونه یې د دوی د ځمکو او نمرو د ویش په مورد کې چې دی ایجاد کړه. په ځینو ولسوالیو کې په ځینو سیمو کې چې دی ښوونکو ته نمرې ورکړل شي، ولې هغه ډېر محدود دي او کېدای سي یو ډېر کمه فیصدي تشکیل کندي، ولې په کل کې چې دی همدغه د غصب موضوع د دې موجب وګرځېده چې د ښوونکو د نمرو د ویش موضوع چې دی لا ینحل پاتې شي، او دا موضوع تر اوسه پورې چې دی ادامه لري. بیا چې ما نن د معرف اورګان اړوند مسؤلینو سره خبرې وکړې، نو او کوم معلومات چې زه لرم، د ځمکو د غصب د تصفیې یو کمیسون جوړ شوی دی چې دغه کمیسون هغه ځمکې چې غصب شوی دی د هغوی د تصفیې په برخه کې کار کندي. دا پروسه البته په تیر نظام کې مو چې لومړی دغه کمې ځمکې غصب شوي دا د غصب نه خلاصې شي، په دې کې ادامه لري. نو دوی داسې ډاډ موږ ته راک چې د دغه ځمکو د غصب د تصفیې نه وروسته به چې دی د ښوونکو د نمرو د ویش موضوع دوباره پیل شي. خو دا تر اوسه پورې څرګند نه دی چې دا د ځمکو د غصب د تصفیې مسله به څه وخت پای ته ورسیږي. داسې ښوونکي هم شته چې دوی لکه ښځینه ښوونکي چې دوی اوس کار نه کوي، په کورونو کې دي، او په هغه شکل چې عاید دوی پخوا درلود اوس نه لري، ممکن د کورونو د کرایې ورکولو یا د کرا ورکولو توان هم ونه لري. نو آیا داسې کوم پلان شته د دغو ښوونکو لپاره چې دوی بې وزله دي، یا ویم چې ډېر عاید نه لري، د کور د کرا ورکولو توان نه لري، د دوی لپاره داسې کوم پلان چې شته تاسو څه معلومات لرئ؟ تاسو ته معلومات دی چې د ښوونکي مقام او پرستی چې دی د نړۍ په ټولو هیوادونو کې ډېر محترم او د قدر وړ دی، او د نړۍ ټولو هیوادونو ښوونکي ته ډېر په درنه سترګه ګوري. همدا علت دی چې د نړۍ دغه هیوادونو چې دی پرمختګ کړی دی، او اوس په یو ډېر ښه وضعیت کې قرار لري. ولې متاسفانه زموږ په هیواد کې د ښوونکي کم حیثیت او پرستیج او کم حقوق چې دی هغې ته سمه پاملرنه تقریبا په دغه تیرو څلویښتو کلونو کې نه ده شوې، او دا د دې موجب ګرځېدلی دی چې زموږ علمي سطح هم چې دی ټیټه شي، او په هغه شکل چې په ښوونځي کې یو متعلم باید وروزل شي نه روزل کېږي. نو په دې برخه کې باید زه ووایم چې د ځمکو د غصب موضوع په فعلي نظام کې چې هغه څه حقیقت دی ډېر په قاطع شکل چې دی روانه ده، ځمکې د غصب نه خلاصېږي، ولې زموږ غږ به په د افغانستان په اسلامي امارت باندې دی چې د ښوونکو حقوقو ته د دوی د استوګنځیو ته چې دی جدي پاملرنه وکاندي، ځکه ښوونکي چې که چېرته د دوی حقوقو ته توجه ونه شي نو هېڅ د دې امکان نشته چې زموږ په تعلیمي او ښوونیزو برخو کې چې دی یو بهبود رامنځته شي. نو دې برخه کې چې دی دوی دا د ځمکو د غصب په برخه کې خو یو قاطعیت شته دی، او په زیات ځمکې د غصب نه خلاصې شوي دي، او دا موضوع له نګاه د حقوقي نه ډېره مهمه ده. کمې ځمکې چې موږ یو چاته چې دی د نمرې په شکل یا د ښارګوټي په شکل ورکوو، هغه باید لومړی تصفیه شي،
ملکیت دولت ته چې دی ثابت شي او دا غي نورسته به دوی وشل شي ځکه بیا حقوقي ستونزې ورکی ایجاد نشي او راتلونکي کې د یو سردردی پای سونه ګرځي. بیا ورسته پښتنه مطرح کوم تاسو سره په 2013 کال کې د تیر نظام د پوهنې وزارت چارواکو ویلي و چې په دوه کلونو کې په هغه وخت کې ویلي و چې په دوه کلونو کې به هیڅ خون کې بې کور او بې ځمکې پاتې نشي. څه وشول چې دا ستونزه تر اوسه دا دی شته؟ ما مقدمه کې ورته اشاره وکړه چې خون کې په افغانستان کې یو ډېره مظلومه طبقه ده او د دوی حقوق چې دي تل پایمال شوي دي، پاملرنه ورته نه ده شوې. همدغه یې کیدای سي دلیل واوسي چې دوی زور نه درلوده، دوی قدرت نه درلوده او دوی ته چې دی حاکم حیثیت او حاکم مقام چې د دوی دی هغه نه دی درک شوی تر اوسه په افغانستان کې. نو زموږ هیله دا ده چې د ښوونکو هغه مقام او حیثیت او ارزښت چې لري د یو هیواد په پرمختګ کې هغه باید درک شي او دغه ستونزې چې ښوونکي ورسره مخ دي او ډېر کم امتیاز باندې کار کوي او د هیواد بچیان روزي، دې ته باید په جدي او عاجل شکل رسیدګي وشي. د پوهنتون استاد خوشحال جواد صاحب، ستاسو له وخت نه نړۍ مننه کوم چې موږ ته مو راکړو. کور ودان، په خیر اوسئ.